او دلته دا فائدہ بله یاده کوي اکثر مسلمانان پښتانه نه یم اکثر مسلمانان په دې خطا کې پراته دي چې کله د مانځه نه بعد دا ذکر وایي که نه نو په دې کې اطمینان نه وي دا کوئی پرې ذکر کوي دا ذکر به ښه په ارام وایي لکه اوس سبحان الله الحمدلله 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 الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر ته څه وایي ته څه وایي ته پوهې په خپله صرف دغه شمار پوره کول غواړي شمار نه دی پوره کول د شمار سره دا خبره د زړه نه پېژندل غواړي ته څه وایې ته د څه دپاره لیږې دا غلطي عامو مسلمانانو کې عامو مسلمانانو کې عرب او عجم د منځه نه بعد چې کي سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله الحمدلله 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 ته څه وایې الحمدلله الحمدلله حدیث دې څه مطلب شي الله اکبر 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 طریقه دا ده سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله اکبر الله اکبر الله اکبر الحمد لله الحمد لله الحمد لله دا طریقه ده دا کوم ذکر هغه دی زر داسې او خبره ختمه شي منټ به نه تېرېږي منټ په زر زر بس پاسه نو دا ذکر دی د څه دپاره الا بذکر الله تطمئن القلوب ذکر خو دې دپاره چې زړه ورسره مطمئن شي زړه ته سکون میلاو شي دلته خو نه زړه مطمئن شو نو ته سکون میلاو شو نه پې ته پوه شو چې راته څه وایي دا ذکر دې دپاره دی چې د الله عظمت ستا په زړه کې پیدا شي د الله لویوالی هغه په دې طریقې سره چې ته ورسره سوچ کې سبحان الله سبحان الله سبحان الله دې څه معنی او دا اوس ته سوچ کې ولیږې هله به پې ته پوه شي او د الله عظمت په دې په زړه کې پیدا شي نو دا یو اهم نصیحت ټولو مسلمانانو ته چې د مانځه نه بعد په دې ذکر ویلو کې اکثر خلک په دې طریقې سره خطا کېږي چې دومره په تیزه وایي چې بهی کې اطمینان نه وي سکون نه وي خشوع نه وي پوهه نه وي خو بس صرف دا شمار پوره کوي نو مقصد ګورې شریعت چې دا ذکر موږ ته ښوولی صرف دې دپاره نه چې شمار پوره کړه دا ذکر دې دپاره موږ ته ښوولی چې زموږ رابطه د الله سره جوړه شي او زموږ توجه الله ته شي هغه هله کېږي چې کله ستا په دې ذکر کې صحیح اطمیناني سکوني نو دا یو فایده دې حدیث سره یاده کړه